السلام علیکم قدر میں کتنی کے درجہ مسرا مولانا بہارعلی مولا صاحب چتمد پسدوس مجتا دیر دیر خلق مینے دیواجنا موید الجلتا دواتر کردا مولا صاحب پہلا خطوط السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام مولا صاحب تدا خبر اوقا چیز صورت تسبیح سے فضیلت تھی اور ایک نباد پسٹم کیری کما طریقہ ہے دو اور ایک نباد دیگر اجر سے مرد الحمد لله الجليل والصلاة والسلام على من بعث بالدليل الذي فيه شفاء لكل عليل وعلى آله وأصحابه الذين هم مقدمات الدين وحجج الهداية واليقين ماشاءاللہ دیر زبردست اہم سول دیو کو ذکر چی دی مبارک میاشت آخری عشرہ یادو دا عمل کول پچار یادی ذکر چی دی بندی دم را ٹیم نہ لگی و دغی چی کم اجر و ثواب دا غدیر زیود تا اللہ رسول حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی دا دی اللہ رسول تردا پورتی چی ترد تو تیو عاتیہ نکدر یو بخشش نکدر یو شای نکدر دلا سے شیع مالک تے نک جوڑ دلا سے شیع مالک دس شای نکدر چی دیغی پزاریے سرا اللہ رب العالمین دے تو ٹول گنائینا معاف کی دے تو مکش گنائینا معاف کی تو ورست گنائینا معاف کی دے تو زوڑ گنائینا معاف کی تو نوی گنائینا معاف کی دے تو قصدن گنائینا معاف کی تو عمدن گنائینا معاف کی دے تو پٹا گنائینا معاف کی تو پرامنڈا گنائینا معاف کی دے تو وڑو گنائینا معاف کی تو غاٹ گنائینا معاف کی دا ڈیرہ انتہائی غاٹا خبرہ دو لاس قسمہ گنائینا اللہ رسول تشمیری کداوی دے ٹول معاف کی بے اللہ رسول دیغنا بعد صلاة تسبیح منظور تشائی کدا صلاة تسبیح دا طریقہ دو پدے طریقہ بندے کوا یو بل رواد شردری میں یو صحابی تا اللہ رسول فرمائل کہ سبوتا روشا زتو تا یو عاتیاو یو شای دے رکاؤں آوی چی مو پدر شویل چی دا خوی اللہ رسول چی مو تسرائی روکائی دا خوی دیر کے متی شای روکائی بچیزی چی کل اللہ رسول تا رغن کنی اللہ رسول تا فرمائل چی صحابی تا اللہ رسول فرمائل کہ زتو تا یو آدھا سے عاتیاو عاتیاء دے رکاؤں چی کچیر پٹول دنیا انسانوں نے شیو تو زیوت گناہگور وے اللہ رب العالمین وے بیا دے تو مغفراتو کی اللہ پاک وے دے ٹول گناہی نہ معاف کی بدل وین من صلاة تسبیح ہوتا شائی او دے اللہ رسول تر زائیو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشے طرف تے ہجرت کڑاو اللہ رسول بند ڈر لوئی گرون دا 33 سال عمر شے پا غزوہ موتا شے شہید شو دا تو دے حبشے نا چکلا رو گئے اللہ رسول مدینہ منورت اللہ رسول اور سر ملاو شے غیجی اور سر بدلا کڑلا او دے غن آباد یہ چاپی کی او دے غن آباد دغا اعمال اور تشائی دغا المینز اور تشائی دغا عاتیہ اور تشائی نو دا عاتیہ زبتو سے پمخش عرض کول غون گزارش کون دے شول عربی دین کے لی دین کے نا دے اللہ دے رضا دے پورا پدا بند عمالی آو کیے آگا عزت مند صلاة تسبیح کہ ٹول دے زندگی گناہینا دے اللہ معاف کر صغیرہ و کبیرہ گناہینا مکش و عرست گناہینا عمدن و قصدن گناہینا پٹ و جواد گناہینا پا غلطی دے کڑی دی پا کوز دے کڑی دی آ گناہینا نو آغا صلاة تسبیح ارتشائی صلاة تسبیح من دا سے کیجی تلیر رکتا صلاة تسبیح من سکاؤں پتا حضر وقت محمد حنا کبی شریفے پلیری اللہ اکبر تلیر رکتا دیونیو دے ایغن آباد سبحانک اللہم بحمدک غیرک رس دیویل دے ایغن آباد سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دویل پینزلہ سورہ پیرا کے فوضو بلاو پا بسم اللہ نامک شے دوی طریقے رغلی دی خویوہ طریقہ ہے دا غادو پینزلہ سورہ ودا پیرا کے بیو الحمد اعوذ باللہ ہوئے بے بسم اللہ ہوئے بے الحمد شریف ہوئے بے سورات ہوئے کل یہ کچھا سورتینا نیز دا کل ہو اللہ ہوئے اس بیاب پوئی لوڑی شے لا سورہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بیا چکلا اللہ اکبر کے رکوتا لوڑ شے سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم اغنابات بیا لا سورہ بیا چی دی رکونا چک شے سمع اللہ لمن حمدہ بیا بسمع اللہ لمن حمدہ اناباد لا سورہ لا الہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ
الله اکبر دغه نه بعد سجده ته لور شه الله اکبر سره بیا لا سوره په سجده شه سجده نه رکشنه بیا لا سوره بل سجده او کې بیا لا سوره دغه نه بعد 75 مرتبه په یو رکعت شه پیراټل 75 مرتبه بیا چې شه بل رکعت ته بل رکعت په دغه طریقې بندو کې اعوذ بالله په بسم الله نمک شه 15 مرتبه وې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دغه نه بعد الحمد شریف وې قل هو الله وې بیا لا سوره په لوړی شه وې بیا لا سوره په رکوع شه لا سوره بیا په قیام شه سمع الله لمن حمدا قوما شه بیا په سجدا شه په دوړې سجده شه د سجده په میان شه په نورتی شه اتحیات نه بعد وې نو وې د سلر رکعت شه درې سا اورا پیرا کې او دغه بهترین ټیم الله رسول ورته شاله او صحابي ته چې میرستر غ چې کلا زوال اخري په دغه می کوا به ورته چې د الله رسول کا په دغه موقع اسلام ملاو الله رسول ورته فرمایل چې بس چې په کیم ټیم باندې به ته موقع ملاوټلا هر اورز کني جماشه کني پمیاشه کني پکولشه کني په زندگی شفا خامخ یور کوي وما علینا الا البلاغ قدرمن کتن کې مولانا بہارعلی مولوی صاحب تو صورت تسبیح نیوز فضائل وشل طریقې در توفه چې په دا ټیم باندې کېږي هغه نه بعد آیا در توشل چې سران کېږي یقینا ملګري مشته ته پچار دو چې دا میوس روزانه کوي کبه روزانه نه به هفته چې کوي کبه هفته شنی په میاشه کبه میاشه نه په کولشه کبه کوشنی مشته ته پچار چې په زندگی شي یو دال هو هم هاو کو دا خبره وکړه چې دغه سره ټول جواد ګنای نه پور ګنای نه په کاردان دې کړی وي نه راځي نه شوي ته پته نه لګي الله پاک ته ټول معاف کوي دا مشته سدان وړي چې الله پاک مې معاف کوم نه ګنای نه شي په تیر ګنای نه په باو بوسي او آینده چې دل مې کو دغه نه باندې ګنای نه کوي تسمر دې غټه خبره دو مش پروګرام چې کیندې هغه سره توسه دې چې تاسو نه جدا وړو